alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Stasu de akhtar mubarak shi zama khwago khwago bacho singaye. Khayum. TikTok. Mashallah nun khutul da se khul khkari. Navi navi jami, navi navi peza runa. Sakach da akhtar was da kana? Ha. Udara tu bach rojim nivli di. Yeah. او که تاسو ته نو کوم د ټول نه چې څومره څومره روجي نیولې نو راته به وایې ها تاسو روجي نیولې شاباش تاسو روجي نیولې دوا او ارزو تا 9 شاباش ویری ګډ او تاسو رو تا دې جو خیل دی ها تر ته وایې زو چې تاسو روجي نیولې شاباش شکر به ما فور نیولې خلور تا نیولې سو روجي نیولې یوم ډیر شي دی ها او تا لورو سو دی دی ولې دی دوا شاباش او تا لورو 6 ها او تا بچی 3 شاباش دار ته وای چې دارو جیب اونی ولې کنه نو مونږ به واړو مونږ ته مور او پلار وی دا دی چاته بخلی دی نو دار ته وای چې دارو جیب چاته وبخلی پلار ته ک مور ته ک خپل نیا بی بی ته شاباش ما بچی اللہ دے دل جون در کی اللہ خوشالہ کا سمور تو بخے سپلار تو بخے سبق پل نیا بی بی تو بخے او دیر دیر ثوابو نہ مشو او پدی روجا کے منس کر دی منس بم پنزا واڑا وقت کا کم چلویل وی ما شمائن دی اگی نہ تپوس کو منزو نم کری دی بچو مور با منز لپاسو لے او پیشمنی لپاسی دے او د پښمنی په څومره خوند وکنه تا کنه ها مور سره هم سکار مارکو دال ویل وی جنہ کې او جی ها یاد چیو پیاله کی دا یاد چیو ترماس کی دا یا پراټی کی دا داس بم کول او جی جنہ کو تاسو ته ویم کړم دی او جی ها او دار ته وای چې روجی و چې روجا و ماتی دا نو پر روجی ماتی کی بم چا کر سوړل او جی نو یو یو نه تاسو کو چپلار بده سرورل نمور بده لیگل او تاسو بچی او جی او ګورا کله کا خبره کوي او لور تاسو او جی شاباش زکا چې ګورا دا غریبانان ځان سره په دې روزه کې شاملول دي او که غریب نوي اسم چم گاونډي نو چې منګه روزي ماتي ل سرورو یا په کور کې سپا خو کو کاغه روزي وی کاغه اسم عام ترکاری وی ها وسره فروټ وی وسره شربت وی دا هر سپه یو مجمع کې پټرې کې راوالو او گاونډیانو کرم دې کنه غریبانو کرا او بیا ته غیب دوام سونه کړي چې روزي ما ته ګورا یو کوچی اغه چې پچا سو غریبانانی او په مجمع کې ولا یا پټرې کې ولا دا هر سوا چې او وی چې روزه په پدی ما ته کې نو ډیر زیات ثواب دی ایا دادی چې ته هر ما خام سپاخه کې او د غریبانو خلکو پکې برخه بندو کې نو د دې سونه ثوابونه دي چابه دا کار سره لیګل او جی په لیګل کرو جی ماته کی او جی دا لیګل به کنه دا سی وو کرتا سم لیګلی کنه او د دې سمره مزای د دې سمره خوندې روجی لاړې تیرې شوې خالکانو ماته دا وې پلار سره به تراولت لې جمعه ته بتلې بوت لاس برکه دا سینه منم لاس برکه څوک څوک تلې پلارانو سره شاباش شاباش او ته مصطفی ته تلې بابا سره جمعه ته مصطفی ته بابا سره نو تا خلاص نه دی بار کړی ته ګوتا برکه کنه شابه لاس برکه ماته بابا سره به تر اول اتلی جمعات ته ها تلی با اوروانی خوب دینه کو جمعات کې خو بچو اوروانی خوب هم نه کو ولکانو او پټاخي په لاس کې دي دختر پشپا ها ولکان خو خلاصې کنه خو سو خوم تنگ کړی نه دي او بچي کور پټاخي کا خلاصې نو خیر دې کنه خپل کور ته وخیږي په بره په چته خلاصې کې په مالکی بده خبره ده خلک جمعات ته ځي ها یا ناله کې ډیر واړه داسې ورغورځي نو که جمعات ته څوک ځین واغدار یو کینو دا غي پجامې پلي دي شي بده خبره ده کنه دا غي بنده ده ځلانه بنده ته هزارو کې جدا سن نه دی کول پکار نو که په خپل کور کې اخلاص کې یا مالکی څوک نی اخلاص کې نو سبا ده خبره نه ده خنن خوروز د اخته د جنکو تاسو غواړو نه کړی نه دی لګورې ګوره ما خلاص سور کړی دا ولی د کریزه مورې دی لا ګولې دارا ته وای کنه مې خوخي خوخم نه خوخم نه ګوره زمون په وخت کې جنہ کې وي نو مونږ به د شپې نه به مونږ لا مورګ نه کریزه خوشته کړې او مونږ به تاسو سم ډیر خوشحالي دو نو هغه وخت کې خدا شاپره نه وې کنه
نو موږ له بیت کاغذ یا اخبار به تیر له توکو چې لګي به هوا ته اوچ شوي او بیا به تیر له کپڑا چا پی رکړه نو چې سار به پاسې دوغه به تک سرو نو کوم به پی چیس کلا کوم به پی پراټی خوړې نو هغه به سم ډیر مزه کوله دا څه ده کنه او جی خا دا اختر پسار سپخ کړو منچی شاباش ټول منچی پخړې وي زکه چې دا وډوکی اختر د منچو دی منچی پخې کنه په پیو کې خلک خولې منچی پخې کی یا سبل صدا سو خولې پخې کی نو په چم گاوند کې ویشلیو او جی خا کور د دې وډوکی اختر دې منچو او د دې وډوکی اختر مطلب هم دا دی چې موږ روجی نیولې دي او الله تعالی بیا موږ له دومره غټه توفه کې اختر خلی دا صحیح ده کنه بیا نوی کپڑی ور سره نوی پیزار بیا مبارکې له ماما کره تلل کاکا کره تلل نیا کره تلل څنګه چې تاسو ټول راجمع شوي ما راغلی اختر مبارکې له صحیح ده کنه خو دا راته ویم چې بابا هم راشي ګورې ټول ته خې ډېرې ډېرې پیسې والې ښه وی زمونږ اختر دی په دې ور کې راټینګ کې موږ له بد اختر پیسې راکوي چې بابا هم راشي الی بتی مصطفی ته بره بابا نه پیسې الی اختر او خې ډېرې دی والا ښه وی زه وړو کې مال بډېرې راکې لوري بره په کورسې کې نه کنه ولې کته ناشته چا بناوي تم کې نه علم ما بچي بره کې نه په کورسې کې خانو دا ته ویم چې مین چیم وی شلی کنه چا کر موړې نو چا دل دخترو مبارکې کې پیسې درکړې او جی او جی ها خوشحالي دې ورته او جی زکه چې دا دختر پیسې دي دختر پیسې ته خلک خوشحالي کی کنه چې څوک چاله 50 روپے ورکی 10 روپے ورکی او د اختر پیسې ډیره زیاتې خوږي او دا راته وایي چې د اختر دا پیسې تاسو را ټول شي او دا جمع شي په دې بس کوي سکول کتابونه کاپې به په خلو چې نه او ته چکر لا بزې بابا بمبوزي او جی خو بیا خلک د اختر په دویم ورځ مزي په دریم ورځ مزي په دویم ورځ خو برښتیا تاسو سبا لکې دي شي یا بل ورځ لا بیا ماماګانو کرا لاړ شي زه به کړم ماماګانو نخېړې ډېرې پیسې والے ها تلک پر پوری اونو خلے ویمونگ تا خبالی نیا بی بی وی چی مونگ لبا دیر دیر پیسی راکے صحیح دا؟ پارک تا بزی؟ آو جی چکر لبا زی؟ آو جی او ما لبا سر اوڑے شاہ بی ما لبا پاکی سر اوڑے چی دا چکر دارا شاہ ما لبا سر اوڑے دار ارزو برا تا وی سبرا لر اوڑے کپڑی ورولو هر څه ورولو کوئی زار ته چا پیسې جمع کیتو په مالا کپڑی روڑی زما ایسکریم ډیر زیات خوخی بابا دیم ډیر زیات خوخی بابا لبه دی مایس کریم روړې مال بم روړې او دا کو تاسو خبره په غب کې کوم چې تاسو چکرو وخه وګرځې سیلو کې په دې اختر کې پارکونو ته لاړ شي خو بچي یو خبره می خیال ساتي چې پارک ته لاړ شي څه قسم خوراک په دې اختر کې کوي خو هغه شاپ هغه چپس خورې کسو نور جوس کې کاری اوسې خورې خو هغه سيزونه با تاسو اګوته موته شو یا د جوسو ډبې شو دا به تاسو په پارک کې نه ورسای صحیح ده کنه ولې دی پارکونو ته موږ چکر ولزو سیل لزو خپل خپل ګلونه راوتی دي پکې یارانو کې څونه خپل خپل بوټي دي کنه نو چې دا صفا ستروي څنګه زمون کور صفاوي څنګه تاسو نن خپل سنبال کړی راغلی د اختر ورځ نو چې څنګه تاسو خپل ښکارې چې دا سي پارکونه مخکولي دا سي سړکونه مخکولي او یو پارک ته لاړ شو خو خپلی سنبال کړی اکثر په دې مټیایانو په دکانونو باندې وګرځي نو څومره بلبونه پکې لګیدلی کنه لګیدلی کنه د اختر پښپ لګیدلی ولی سنبالي وی چې خلک مټیایې لرازي چې دا خپل سنبال کړی پروتي دا وګوره کنه بابا د لسونړې ری پکنې راوړي دي بلبونه د تل ګولې دي پکنې د لروړي دي ما وته یې سړی دا سکه دا به زما بچی سال راځي د اختر ورځ دا چې هغه ته دا کور سنبال کړی پروتي صحیح ده کنه ها مصطفی ته اوس دې خورا شه خبره کوم زوس مصطفی سره شابه نره ما بچی ها دا را ته وایا چې ته ما ته وی چې ما د ورځې نیولې دي کنه نو ورځې دې چاته بخلې دي بابا تا که ماما تا که نیا بی بی تا چا تا دی بکری دی بابا تا بابا تا خاشا بنا را او پر روجه که بده ست زیاد خوڑل شربت پر اسکو روجه باری پس ماتو لپا کجورا که پر شربت پس باری ماتو شربت پر اسکو ماما پا پس را چه بنا سوی تنگو خوب ده نا ماما پا خوب ده تنگول نا پر روجه که ما روجه ماتی که
ودا پښمنی په پاسې دی شاباش وګوره نره لګتی او په پاسره به جمعه تتلی مونږ به کو او دعا به کولا خزه ته ماته خو چې ډوډۍ ته خلک کینی کنه نو ته ماته کلمه وایا چې ډوډۍ خوري خلک کما کلمه وای شابه نره ته ماته وایا په تیز आवाज براته وی چې زی وره شابه نره وای ما بچی چابه کنه سوی بینی گول گپ پزوی می دے شابه تره ته وایا کما کلمه خلک وای شابه بیا بل لک را پاسم مې بچدل نو ورزی چې دا ټول واړی ووري تیز وایا شابه بسم الله برکت الله شاباش بسم الله بسم الله ولا برکت الله زه شاباش شاباش ورزی ولا خلوري تراشه شابه نری نری شابه مال راشه دی خو راشه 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 دلته ما سره ودریگا دا ته وایا چې نوم دې څه دی ایشاله وا څومره خپل نوم دې او اسکول ته ځي او تاسو خو به اوس د اسکول دختر چوکیا نه یې کنه او پس فهم کې سبق وی نرسری کې شاباش او په سکول کې تکړه سبق درزی شاباش ها پا او سورو جی دی نیولی دی دو دری دی نیولی دی نیولی دی شوی تګ کې دی خو بنا شاباش وګوره نره جنې دا زکینال ته شابه نره لا دې لاره کې راشه لوري وستو شابه نری مال راشه اله دا وړي وړي ګډیا ني دي وړي وړي شمبال کړي خولي ګډیا ني دي خدارات وایا چې اختر دې مبارک شه اختر دې کنه اختر دې اوس څنګه خولي پی پی دې جامې دې چولي دې او نکریز دې مړې ني دي لګورې ګوره ما خو نکریز لګوي مور ته دې نه وی چې مال نکریز ولګو نوم دې سره ایم ایمن شاباش او اسکول تازه اسکول وی پس ویم که سبق وی پا پریب کی شاباش او د اسکول سبق درزی او د سپاری سبق لزی او سوی ما سپار رکی علیب بی کی بای علیب بی وی قیده وی شاب او نا خلق وی جی شاباش دا پخبل زیکی نا شابا نری راشا زوی او استر آشا زوی دار آتا ہوا ہے چی نوم دیسا دی ایان ها او اسکول ته ځي پس ویم کې سبق وی ون کې او اسکول کې لای کې سبق تل درځي او په خپل سبق را لې کنه مور د تملو بلوزه مور د تناری وی چې ایان راشه کنه دا بستر حوالہ په خپل را لې شاباش او د سپاری سبق لزی چرته ځي جمعه ته شاباش او نن د اختر دی کنه د اختر مزه شته پیسې دې څونه راټولې شوې دي ډېرې که لږې ډېرې خو ټولې پیسې به نه خرچ کړې ښه ځان سره به پکې ږدې ښه بچی دا نه چې بس زه به دوکان ته اوسیزونه پرې خورم او دا کوم او هغه کوم شاباش کینه شاباش اوس هغې ګوډۍ ته وې راپاسه راشه شابه نری ما له داسې راشه راشه او تا ته ویم او راشه شابه نری شابه نری راشه شابه ای اختر دې مبالک شه لورم څنګه یې؟ او نوم دې څه دی؟ فاطمه. او سویم کې سبق وی؟ شاباش. او سکول سبق درځي؟ او د سپاری سبق؟ سپاری سبق لزی؟ سویم سپاره کې؟ ښه لومبې سپاره کې شابه نری او روجي دې نیولې دي؟ پښمنی له پاسې دي؟ ماما سره به دې څه کار مار کوم؟ د کور کار درځي؟ ډېره تکړه ګډه او دختر خوند شته ډېره که لږه ډېره که نه روجي مونږ کو نیولې او اختر ستاسو دی وګوره وته عجیبه خبره ده سنبال کړي تاسو یې او روجي مونږ لوی ونیولې روجي د بابا ونیولې مما دې ونیولې او ګوره اختر ښکلې ښکلې کپړې یې تاسو لاغېشتلې شاپنګ دې پخپله کړی وو او ته به سره تللی وې شاپنګ له به سره تللی وې چې داسې پېزار بالم شاباش نکی شابه نری خیو ته پوسته نه بل کوم مونږ چې واړو کنه بچي مونږ به وی چې موري پیزار به مونږ پخپله الو پلار ته به وی چې پیزار خو به مونږ پخپله الو جامې به مونږ پخوخه الی
نزان سره به بوتلو نو تاسو هم داسې وایې د اختر جامې پیزاره وسره جولري سامان بنګړي تاسو هم داسې وایې چې موږ به دا پخپله لو پخپله خوښه مغشتري جامې م پیزاره م تا هم پخپله خوښه اغشتري چې پخپله خوښه شاپنګ کوې نو مزه کوي که نه چې مور یې دله والي یا پلار یې دله والي د هغې دومره مزه نه وي خو چې ته یې پخپله خوښه والې نو هغه خلکو له ډېره مزه ورکوي که هغه بنګړي وي که هغه بوټان وي که هغه سینډل وي که هغه کپړي وي ای که نه خو دا راته ووایه د اختر کې ملګرو ته ټیلیفون کړی دی یا ملګرو ته کړی دی یاد کړی اختر مبارکي دله درکړې ده او د ټولو نه خو زیات خواږه بیا ملګري په کوڅه کې سره داسې ملګري شته چا سره نږدې ملګري دي ټولو سره شته ټولو سره کلاس فیلو نږدې دي نو اختر مبارکي هم یو بل له ورکړي دي تللی یې یو بل کره ها خو چې بله خبره لاس کته که چې بله خبره درته بچی دا وکړمه چې دا اختر ورځ ده او ډېر رش دی په بازارونو کې دی که نه جینکو ته هم دا ویم چې دوکان ته به یوازې نه ځئ بلکل به دوکان ته یوازې نه ځئ او هلکانو ته هم دا ویم چې هلکانو د اختر ورځ ده دا نه چې ستاسو سیکلې راوالئ په دوکانونو ګرځئ په بازارونو کې په چکرو ګرځئ میلو ته ځئ چې وی موږ ځو بلکل به داسې نه کوې موریانو ته به ووایې چې نیا بیبي موږ په سختۍ سره منې کړي یو ځکه چې رشتې بچې هېڅ پته نه لګي نه به د چا د لاسه خواږه الې که څوک دله خواږه در کړي تاسو یې نه پېژنې صحیح ده او یا داسې یې پېژنې هم د چم مالچ څوک وي او درته وایي دا ټافي والا دا چاکلیټ والا ای که نه د خوراک څیزونه بلکل ته مه اخلې خدای مه که داسې به پکې څه د نشې څه وي څه بل څه به وي چې نشه به هم کړي او به هم تختئ پوه شوې حالات خراب دي خلک داسې روتې دي چې ماشومان واړه تختئ هلکان تختئ جنکۍ تختئ نو خدای مه که د اختر به در باندې اور سکور شي او بیا به مو مور او پلار ته هم مسلئ تاسو ته به هم مسلئ او هلکانو خاص کر تاسو ته به هم تاسو دواړه لوی یې لرې لرې به بلکل نه ګرځئ صحیح ده بچې سیکل یې درسره شتې نو په سیکلو باندې به نه ګرځئ چې مور درته وایي دې ځای ته لاړ شه دا شی یوسه یا دا مینچې مې پخ کړي دي دا چاکره یوسه هم په ګاونډ کې یکه ځای ته یوسه خو لرې بلکل مور ته وایي چې موږ نه ځو او مو دوکان ته ځئ او جینکو تاسو هم خو وړې وړې پیسې به هم د اختر جمع کړي خو دوکانونو ته پې بچې یوازې مه ځئ سړک ته پې یوازې مه ځئ یو په سړک رش دی خدای مه که څه ګاډۍ به مو وایي موټر سایکل به مو وایي الله دې نه کړي او یاره ته وایي راځه زه ماما کره ځم او ته ورته وایې چې ځم نه د مور نه تپوس کوه د پلار نه تپوس کوه چې ایا زما دا ملګري ماما کره ځي یا تره کره ځي زه به سره لاړ شم که د هغې درته وایي او کور یې درته معلومې خو ښه پخه چې د مور او پلار اجازت ته ته نه بلکل به د خپل کور نه د خپلې مالې نه بلکل نه خوځې صحیح ده ځکه چې د مالې خلک خو تاسو پېژنې که نه او مه د چا د لاسه په دې اختر کې خواږه اخلئ پوه شوې زما په خبره دا نه چې څوک درته د مټیایې دانه ونیسي څوک درته ګلاب جامون ونیسي څوک درته چاکلیټ ونیسي چې راشه بچې وایې دا اختر دی تاسو خو بیتې والې تاسو خو ماشومان یې نه پوهېږي وی نه موږ نه خورو موږ سره په کور کې شته موږ له پلار دومره راوړي دي ښه خو دې مه که څه به یې پکې اچولي د نشې او نشه به هم کړي او د لاسه به هم راکاږي او به هم تختې نو زه مو ځکه پوه یم چې بچې داسې کار بلکل نه کوي ښه څومره چې ځان ساتې نو ډېره زیاته ښه ده او پسې کلو خو هلکانو ماته پته ده چې تاسو د کوره بار روځئ نو تاسو ریس هم لګوئ او تاسو پسې کلو یو خوا بل خوا ملګري را یوځای شئ نو مور او پلار دنه په کور کې نه خبر او تاسو وایې دې دوکانه پورې ځو دې بازاره پورې ځو ښه میلې خو لګې خو پلار ته وایې موږ میلو له بوځه په خپله میلو له بلکل مه ځئ په دغه میلو کې هم داسې خطرناک خلک ولاړي چې نقصان به درته ضرور رسي صحیح ده ما بچې پوه شوې او جینکو تاسو خو بلکل مه ځئ ښه اوس خو نن سبا ښه ښکلی ګاډي هر چا سره شتې که نه موټر سایکل یې شتې پلارانې پارک ته بوځي میلولې بوزي جلولې بوزي تاسو په ګنټو ګنټو هلته وزانګې ښه ښکلې د پلار او مور مخکې داسې ده که نه او د دنیا ښځېم ځي که نه ښځېم لاړې شي ورسره خپل بچېم لاړ شي ښکلې سیلو کې وزانګې بیا کور ته راشې د مور او پلار په مخامخ خو یې که نه صحیح ده که نه
میا بی بی دا کور څنګه خولي دی کور نو دا خولي زکری چې دا تاسو ته ما وی چې دا دی بیگا بابا دا ټول غباري روړي او دی او پر سولی زم لګیا او ما غم لګیا او سره نه مات شوی دا نه غټ پی کټی روړو واغې وی نه وخت لري د ماس خوتنې دی ته نوې ما یو سپدی په تور تیار کې راځي او بیا په کور ته ځکړاو پکای دا مو پر سولی وګورسې نه ګلونه جوړ کړل بلونه د تولا ګول چې زما دا کور دی وړو ته خوله ښکاری چې دی خوشاله شي زکه د ته دا لګول خو شوي وسان وسی نه بچي خپکیږي در باندې کنه نیا به وستا سو بختر سین بچي زمون خو بختر ډیر زیات خوله او خو د پخوا وختو ساده وختو زمون هم زمان یاد خوده وبخي اوړه بم خوش تکړل دانه پخا نه کونو او پېکو خو تاسو نه پیجنې کنه پېکو به کی خدا او پاغي کی بمدان دان اوړه ور کول او داغینه اب متتاول او داغینه بيدام انچي وخکلي هغه بم پپړو بیا غړولې هغه به وچ شوي چې د اختر سار به شو نو اک منچي بم نیا په خېکړي ګوړه خو پیجنې کنه نو ګوړه بم اوټه کول اغینه بم شکر جوړ کړه بم مې دکړه نو ګوړه بم پیو جوړولا او سوچ غوړي بم پیدا پاس واچول او په مجموع کې بم کې خودل چې څوک براتل لاغه وخت کې رواج داو او چې څوک براتل نو ډکه ډکه مجبه بم مت کې خودي او چې بم پکولا چې بم وسره کې خودو وږي بچیمس کلو مین چې بم کړي اوس خو خلق په غنرې مین چې په پیو کې پخېږي په چمګاوند کې ویشي ما بم ویشلې او داسې بدو ما به وته مورې پر کې به کې مین چې مال راکا چې زی ویشم خوشاله دم بچ د اختر پیسې را لخلق را کی او ست مې ډېرې برا سره بیا جمع شوي نیا بی بی تاسو به اختر کې خپل پلاران ملو ته وي بوتلې ها بچي زنګو غانې به لګې دي او هغه وخت چې به زنګو غانې وي هغه به د لرګي زنګو غانې وي هغه به داسې جوټه به ور کول او پاغه کې بم زنګل او دربلې به ود یو کور کر په گاوند کې دربلې خو چته نه دلیدلې نه پیجنې کنا تاسو یو چرته پیجنې هغه ته به داسې غوندې داسې لرګي به ته داسې دوه لګې دي او په دې یو سر پسې به پړې غوټاو او پاغې کې بم پاغې به کیناستو پاغې به پلوي غول کې بدر بلې خخه و د دنیا واړه براتل د ماس خوتنې به خزې راتلې زنګل بم پی دروازې و په موږ وړو زنګل پاغې به منډې والي او پاغې به چکر وو پاغې به زنګل سم زبا وا سخوان به واغې وخت کې پټټوان چې به پکې په زنګو غانو کې سونه غونته به ټټوان جوړ کړو پاغې به کیناستو پاغې به زنګل اوس خو تاسو پارکونو ته ځایګه خو به موږ میلو لټلو ځکه چې زنګوګان او دا هر څه به موږ به پاغې ځانګل واړه به دې ته خوشحاله دل ټوله ټوله روز به ځانګل ډوډۍ به راته نه وای یاده چې سار به پیالې چوس کله بس میلو لزو جامې به بدل کړې پلارانو به میلو لبوټلو ټول برونه خویندې را ټول شو او میله به په یو ډاګه کې لګېدلې و نو هلته به لاړو سرکس لبتلو سرکس هم چته لیدلې دي چته تلې پلارانو بوتلې سرکس په لګېدو وغې لبتلو په انا نه په روپۍ روپۍ به په ټکټ په هغې وخت کې به په پیسه یا په شپږ پیسې نه به ټکټ لګېدو موږ به پیل تتلو په خوا خو د اخترونو ډېر زیات خوند و ډېره زیاته مزه وه ترونه به راکره راتلل ماما ګان به راکره راتلل نیانی کله به هم خلک کومباره کې له مشرانو نه راتلل په کور کې به راله پلار یو غټ ټال موږ کره د یو غټ دا توتونه وه په هغې کې غټه څانګه وه په هغې کې به راله پلار ټاله چولو ټوله رز به مې په هغې ځانګ او ملګری برا سره وي یا بی بی تاسو بچی ماشوم تاسو بده اختر کی پیسې ملاوی دي بچی هغه وخت کې د پیسو رواج نو پیسې ډېر لږه مدونه بچانه پیجندا موږ چې بچا کړم چې یوړې کنه ای بم را لپ پلیټ کې مین چې راکړې هغه وخت کې دا رواج چې سبم چا کړې یوړل اک به را ل راکړل او راته به وی کتر کر بلاړو ک گاونډیانو کر بلاړو مین چې بول منګم ورکړې ای بم را ل راکړې او راته به وی کینه یو پیالې چې اوس کنو بیا بزی او مین چې به راته واچولې تا خو اوس ته پیسو رواج راغې پیسې ډېر ده موږ چې ماشومان موږ خو پیسې نه پیجندې یلوري دا ته بلې نا وخت را دي یا بی بی ما په والا کې وری دي شیندلې روج دي ویشلې خنو زکه دې نا وخت کو شاباش دا خو ډیره خبره په دې خبره کو دې خوشاله شم چې په مالت کې دروج ویشلې ولې چې دا اختر روز دا کنه ها نو اغي دل څه پیسې در کړې او د اختر پیسې کو خامخا په چم مالت کې مټولېږي او په خپل پردو کې مټولېږي
پل خپل باندې مله پیسې ور کوي کنه ها ها بچو زتا سو ټول ته اوس یو خبر کوم چې دا اختر الله تعالی مونږ له ولې را کړی دی زکا چروجی فرض دی په مون مسلمانانو څنګه چې مونږ په مونږ فرض دی نو د روجی په خوشاله کې چې مونږ یو میا شروع جوړونی سو نو دا غي په خوشاله کې الله تعالی مونږ له اختر په یو گیفت کې را کړی دی چې مونږ خوشاله شو د اختر مونږ کو کو جشی یو بل سره اخره په خیر وکو یو ګوره چې په اختر کې چا سره ملاویږي سو خپه مینو هغه به رضا کې رضا کې به کنه که تاسو نه څوک ملګری خپی او تاسو وکړه مینچې یو سې خپلې ملګري له به د اختر مبارکي هم ورکې نو د اختر مبارکي ډېره غټه خبره ده بچې په دې خفه زړونه هم رضا کېږي که په لویو کې هم څوک خفی او د کوسې په درشل وکړه ورننوځي او ورته وایي چې اختر مبارک شه نو بله مله په منډه راچوي خدای دې وبخه او د اختر ورځ برګر ورځ ده خلک پکې مرور رضا کوي خفه پکې خلک رضا کوي او بچی دا داسې ورځې شپې دي دا دختر ده چې په دې کې کم غریب خلک دي بې وسه خلک دي یتیمانان ماشومان دي لاچار دي چې هغې په دې خوشحالۍ کې ځان سره شریک کړو که زموږ وس رسي نو موږ به وله نوې جامې والو که وس هم نه رسي نو خیر چې هغه هغه غوستې جامې موږ پرتې دي هغه وله راوالو وله بېستري کړو ور بې کړو چې زما وروره ته دا واچوه خو چې په اختر کې تم ښایسته ښکاري ډېر ماشومان به م لیدلې چې په دې لارو کوڅو کې کبا ټولی ډوډۍ بوره ټولی شلېدلې جامې اچولي شلېدلې پیزارې اچولي نو که په دې اختر کې موږ هغې له هغه خپل پیزار ورکو یا ولې یو جوړه پیزار والو یا ولې یو جوړه جامې والو او هغې یې په دې اختر کې واچوي نو خوشحالېږي به کنه خوشحالېږي به کنه زما بچو ګوره چې ستا جامې اچولي او دې ملګري دي نه یې اچولي نو دوی به تاته نه خفه کېږي خفه کېږي که نه یو بل ته واړه په دې چم مالت کې داسې یو کور وي چې پکې غریبانان ماشومان وي نو چې داسې ټولو ته ګوري نو خفه کېږي چې کاش چې زما هم جامې یم زه غریبې یم یا زه یتیمې یم زما پلار مړ دی نشته او موږ بې وسه یو نو که داسې بې وسو سره موږ امداد وکړو موږ وکړه د خوراک شی ولېږو نو د هغې به پیغ اختر ورځ په خوشحالۍ تېره شي نو الله به هم رانه راضي شي او هغه ماشومان به هم خوشحاله شي نو د اختر دا ورځ چې کومه ده د دې مطلب دا دی چې موږ غریبانان خلک ځان سره را یوځې کړو غریبانان ماشومان ځان سره په دې خوشحالۍ کې را یوځې کړو چې هغې داسې لکه خپه پاتې نه شي چې یاره د دې اختر دی او زما نشته یا بیبي موږ چې بازار ته تللو مما پاپا سره نو هلته یو موږ سره پڑوسی وي نو هغې پلان نشته نو زما پاپا چې دي هغې له هم کپڑې واغستې شاباش دا خو د پلار ډېر غټ ثواب وګټو عمده قزه ویم چې داسې غریبانان خلک زموږ په نظر کې نو په کار دي چې کا پلار هم په نظر کې تاسو ورته ووایې چې یا په کلاس کې مې یو جینۍ ده سکول وایي خو ډېره غریبه ده وس یې نه رسي که په ماله کې مې یو جینۍ ده یا لږ دی پلار یې نشته یتیمانان دي که موږ ولې داسې ځوالو دا ډېره د خوشحالۍ او ډېره د ثواب خبره ده یا په زما یو سکول کې مرګرې ده هغې پلار هم نشته ما خپل کور نه څلور جوړې خپلې راغونډې کې مور نوې تپوس کړو دا زه خپل ملګرې له ورکړم خو یا ورکړم شاباش نو ملګرې به دې څومره خوشحاله شوي ګوره ملګرې دې ته وایي ښه ملګرې هم دې ته وایي چې په خوشحالۍ کې د بنده په کار راشي په سخته کې د بنده په کار راشي په خفګان کې د بنده په کار راشي دا اوس د خوشحالۍ ورځ به نو ته د هغې په کار رالې کپړې دې ولې ورکړې نو چې تاسو هم درې ورځې ښه ښکلې ښکلې کپړې اچوې هغه به هم اچوي تاسو سره برابر شریکه شوه که نه څومره به درنه خوشحالي او مور به درته څومره دعا کړي او الله تعالی به درنه څومره راضي شوي صحیح ده که نه زما مطلب همدا دې بچې چې په دې معاشره کې اوسو چې کم از کم د دې غریبانانو خلکو خیال ساتو او په اختر کې ساتو په روژه کې وساتو په خوراک کې وساتو چا کره یو روټۍ یو پلیټ ترکاري اوسو په اختر کې ورسره اختر کې خو هر کور کره ښه ډش پخېږي پخېږي که نه هر څوک ښه څیز پخوي نو کره دغې ښه څیز نه موږ یو پلیټ دغې غریبانانو خلکو کره یوسو نو موږ پرې نه کمیږو ثواب مو ثواب کېږي الله رانه الله راضي کېږي او هغه پړوسي به هم زموږ نه څومره خوشحاله ما له پلار پیسې را که نه دا هغه چونګړو کې هلته کې خلک اوسېږي نو زه لاړم ما هغوی دوله ورکړي
سرسای پیسی در کڑی وی شاباش گورا سرسای پیسی دا سی بچی چی دا دا اختر نا مخی مخی خلق خلقو لور گئی چی زکا چی دا اختر لپی دا غی سوشی تم رڈی ری پیسی نی خو بیام منگا وی کچل چاپی پیزارو شو دا چاپی او جوڑا جامیو شوی خیر کچا پی زال نا چی واغشتا چی نیو ریے پی واغشتا لکورلا دان دا غی خو پیسی لگ دیرو شو کنا نو پکار دی چی دا سرسای دا پیسی چی زمون دا چا وست رسی چی دا پا وقت سرسای پیسی دا اختر نا مخی مخی ورکو او حق غریبانانو خلقو لیور کو وغیتے او رسو او دا دیر دا ثواب کار دی بچی او حق دارو خلقو لیور کو کم خلق چی دا سرسای دا پیسو حق دار دی کم چی مستحق تی سی دا بچی یا پوش ویزا ما پا خبر کنا نیا بی بی دا بڑو کی اختر کی دا خلق غوائیان ولی نالالی زما دا غوائیان سم خوخی یا بچی یا وړو کې اختر کې خو خلق وا غویان او واگان نه لالې دا خو خلق په لوی اختر کې لالې وړو کې اختر خو دا خو د روجي اختر چې روجو نیسو لوی اختر د واگان بیا که خیر د ونیمې میاشتې پس را روان نو پاږي کې به بیا پلاران منډې تزي تاسو به وسره زه ساروي به خو خوي بیا با غالا لوي بیا با غدري سي کوي غو بیا تقسیموي که خیر لوی اختر لبه تاسو ما کرن راځي راځي به کنه ټولو و خبراله روړې انو بیا بم پوی کم نو دا ټول کی صبر ته بیا که خیری پلوی اختر کو کم اوس خو وړو کی اختر دی په دې کې مونږ رو جو نی سو یو میاش نیولې دې روجې کنا وړو کی اختر ته خدای مین چو اختر دی دام د خوشالو اختر دی په دې کې مونږ خلق یو بل کر د اختر مبارک علم زو مشران خلق مشران ولزی ستاپلار له خلق راضی انکل دی ول راضی ها مور له دی ماموګان راضی راضی بکنه بیا به دې مامم نیا کرزی زی بکنه آنو دا خو وړو کې اختر دی نو دا خو ګوره چې روژه تیره شي نو دا ورپسې زمونږ وړو کې اختر یي خلک خوشحالۍ کې میاشت چې ووینې میاشت چې ووینې نو دبا ورته کوې ټوله سپومۍ چې ووینې څنګه خلک خوشحالېږي په خیبر ټي وي هم دته میاشت وښیي ښیي دته که نه څومره اوچته ولاړې ټول خلک راپاسي دوا وته وکړي ځان لپې دوا وکړي چې خدایه دا میاشت را پورې بختوره کړي یا الله مون کامیاب کی مون کو کنه میاشت دوا مور او پلارم کوي کنه میاشت دوا دا کسی وته خلق دواو کی او هغه چې ولاړی غسوم را خلق خوشاله شي او د شپې لويم بیا دزې کوي خیر دا شکر دې خو دزې بندي شي وي دي خو واړ بیا غر چور چور کې اخلاص یا چور چور کې اخلاص وي ها کوي کنه او پټه اخی نو دا خوشاله شپې کنه دا اختر شپې کنه وړو کې اختر دی ته وي خما بچي نیا بیبی یا ماشومان ټول روزی و نیسی گناه و تا ملاویگی نا بچه ماشومان خو ماشومان دی کل چی لوی شی مونس پی فرش شی نو بیا پی رو جم فرش خب چی او دا خو واری دی خرا چی دا وڑو کوالی نا روزی نیسی چی دا وڑو کوالی نا سوک روزی نیسی نو اغی عدت والی صحیح ده کنا سنگا چی دا وڑو کوالی نا مور پا منزه پلار پا منزه در یه لکانو تاسو چی پلار جماعت تبوزی او جنکو تاسو چې مور په مانزو دري نو بیا تاسو خوندوالې کنه څنګه چې د سپاری د سبق خوندوالې د سکول د سبق خوندوالې نو داسې منظم دي او داسې روجم ده نو روجه خو په دې کې لخرج د ماشوموالي نه روجه نیسي نو چې لوی شي به برت اساني ای کنه تاسو به مونږ هم په وړو کوالي چې پښمنۍ له مور پانه سولو سم به خپو خداره ته وای چې پښمنۍ له مور پانه سولې نو جړل به مر اورې دی به کنه او کنه ورشي د پښمنۍ خو خوندې ټول را پاسي بلا خوراک پروتي چې پر اپټي پرتي پکې انډي پرتي پکې نور سيزونه پراتي نیا نیک ټول را پاسي دي کنه دکد پښمنۍ خوندې نو زه خو به مر اورېدم ما خو بیا پناره نور جنې ولا تاسو مر اورېګي مر اورې دی به خپه کې دی به کنه چې مورې ما به پښمنۍ لپاره او رشار رشار ته وې مر اورې دی به جنکو چې موږ پښمنۍ لپاره وې کنه او دا خو ګورم ماشومان خپه کیږي نو او چې بیا م روجي ونیولې او روجه هم چې نیولې نو تګي به ویوګي به کنه دې زل خو روجي ډېرې کې وي زه خو وایم چې واړه واړه ماشومان تاسو دې ونیولې او څوک پکې نه تګي شي وي دي نه پکې وګي شي وي دي کنه نیولې م دي کنه څه تکلیف خو پکې نه و او بیا چې د روجي ماته ویل دا هو اکبر او بانګ وي خلک روجه ماته یې سوکي پکې جوړه ماته یې سوکي په شربت ماته یې دعاو کې وتا نو بیا کینی روجه ماته کینی در روجه ماته سمره خوندی ای کنه در روجه
نو دا روجه چې تاسو نسې د وړوکوالي نه دا ډیره ښه خبره ده موریانو ته وی مونږ پاسوي چې مونږ عادت والو دا کال خو خدای په خیر تیر کو چې بل کال راځي نو انشاءالله مور ته وایه الله مو آباد او ژوندي او قائم لرا نو مور ته وایه مونږ پاسوي چې مونږ عادت والو د روجې سبا لوی شو نو مونږ به روجې نیسو او په دې روجه کې به مونږ پنځه واړه وخته کوو لوی لوی وړو ته وایم مور به راته وي ولکانو پلارانو خو به ځان سره بوتلې که نه جومات ته به یې بوتلې تراوو له بتلې تراوو څونه مزهیي څونه مزهیي چې په جوماتونو کې تراوی کېږي ختم ته خلک ولاړي څونه مزهیي او دا راته ووایه چې ختم بیا وشو نو مټیایم کور ته راوړې وه الکانو الکان الکان کور ته م راوړې وه څونه مزه یي که نه د ختم د مټیای وي خیخ نن به ختم وي نو دا واړه واړه الکان ټول راټول شي څوک چې جومات ته پلار سره ته راولېتلې که څوک نوم ایتلې نو جومات ډکي بار په دروازه کې نو هغه استاز یا سړی پکې ولګي نو ټول وړو لې ګوتې بندې کړي او په هغې کې وله مټیایي اچولې وي دا مور له کور ته یوسې داسې ده که نه هغه مټیایي بیا مونږ وسکو چې دا د ختم د تراوو ته خلک ولاړو جومات کې ختم ته خلک ولاړو نو د جمعې د روجې هره شپه شوقدر دی ورځې د اختر ده او شپې د شوقدر ده د خوشحالۍ ده روژه ټوله د خوشحالۍ خوشحالۍ ده ټوله ورځ ګورې سهار پیشمنی پاسو مونږ پیشمنی وکړو تاجد وکړو ورپسې بیا مونځ وکړو تلاوت وکړو سملو دش ولګو بیا دروازه پاسو کارونه وکړو پوه شوې دا ټوله ورځ د عبادتونو ده روژه د صدقې ده روژه د خیر خیرات ته روژه د زکات ته چاله چې خدای وس ورکړي هغې زکات وباسي چاله وړه ورکي چاله وړي ورکي چاله چینی ورکي غریبانانو خلکو له څوک پکې خیر خیرات کوي پکې د قرآن شریف سبقونه ووایو ختمونه وکړو پکې خیرات وکړو چې څومره مو وسي خلکو کره وویشو صحیح ده که نه بچیا نو روژه د عبادت میاشت ده الله فرمایي چې دا یولس میاشتې دا ګیاره میاشتې چې کومې دي دا ستاسو دي او دا یوه میاشت چې د روژې ده نو دا زما ده زما د عبادت ته په دې میاشت کې الله تعالی په پیریانو دیوانو په شیطانانو الله پابندي ساتلي څه چې کوو هغه زمونږ خپل عملي ولې چې په دې کې مونږ له پکار دی چې مونږ ښه اخلاق ساتو خوږې خبرې خلکو سره کوو جنگ جګړه چا سره نه کوو د چا سره د چا په سر باندې غیبت نه کوو ولې چې څه کوو هغه خو الله مونږ ګوري که سروان کار کوو جنگ جګړه کوو هغه بیا زمونږ خپله ګناه ده نو روژه چې ده نو روژه د عبادت میاشت ده بچې ولې کور په کور خلکو قرآنونه غوړولي سبقونه ویلې شي ولې په جوماتونو کې تراوو ته نارینه ولاړې پس جومات کې د اوو شپو ختمې پس کې د شپږو شپو ختمې پس کې د لسو شپو ختمې نو دا په دې وجه چې دا میاشت ده عبادت ته او په کار دی چې د یو بل نه معافي وغواړو یو بل معاف کړو د یو بل خطا ګناه معاف کړو د الله نه معافي وغواړو چې یا الله ته مونږ معاف کړي په دې روژه کې زمونږ خطاګانې معاف کړي هغه خطا چې مونږ نه به بې ګناه په بې خطایۍ کې شوې ده هغه ګناه که ما د کسته کړې ده نو دا هغه میاشت ده چې دا د دعا د قبلېدو ده د جنت دروازې کولو دي الله په خپله وي ما نه څه غواړې ما نه وغواړه توبه وباسي وباسه زه دې قبلوم کم خلک چې په جمعه په دې روژه کې وفات شي خلک مونږ وایو که نه وي دې څومره بختور داسې وایو که نه ځکه چې د جنت دروازې کولوي هغه بختور انسان یې داسې چې دا ژوندي مونږ په دې ځمکه خدای پیدا کړي یو ګرځو مونږ هم بختور یو چې د یو بل زړونه نه خفه کوو د زموږ د لاسه چاته ازار نه رسي زمونږ د خولې نه چاته داسې ازار نه رسي داسې خبره پکې نه کوو اختر هم دکسې د بخت اختر ورځې شپې دي دا هم ډېرې بختورې دي چې غریب خلک دی خپلې سینې ته رانږدې کړو هغې رضا کړو هغې سره لږ غوندې امداد وکړو نو په دې اختر کې چې هغې خوشحاله شي نو الله وایي زه به درنه راضي شم
زبده نه خوشاله شم چې تا زما د غریب خلک خپل سینې ته رانږدې کړل او بیا خاص کر دا ګلونه ګلونه واړه واړه ماشومان ځکه چې دا خو بې ضرره دي دی خو په هېڅ نه پوهېږي که دوی ته موږ یو جوړه نوې جامې واچوو یا پیزار واچوو یا تاسو سره چې د اختر پیسې جمع شوي دي یو شل دېرش روپۍ وله ورکړې چې واله په دې ځان له سواله په دې به څومره الله ستاسو نه راضي کېږي تاسو ماشومان یې او هغوی هم ستاسو په شان دې ماشومان دي تاسو سره پیسې دي د هغوی په جیب کې ټکه روپۍ نشته داسې د هغوی هم زړه کېږي که نه څنګه چې تاسو سکولونو ته ځئ او په دې لارو کوڅو کې ګورئ دا ډوډۍ بوره ټولوي یا دا نور په اډو کې چمپلار ګاډو کې یو خوا بل خوا بوزي نو څوک چا سره برشونه یي ګاډي صفا کوي څوک مصریتوب کارونو ته ناست د هغوی هم زړه کېږي چې موږ دې سکولونو ته ځو که نه هغوی هم خفه کېږي که نه نو داسې هغوی اختر ته هم خفه کېږي چې کاش موږ هم داسې وي زمونږ هم داسې اختر وي موږ هم داسې سنبال کړې ګرځېدی نو بچې دا ټولې خبرې دي کمې چې ما تاسو ته وکړې خو دا نه چې په یو غوږ یې واورې او په بل غوږ یې وباسئ دا ټولو خبرو باندې به زما عمل کوې عمدک کشان به په معاشره کې چلیږي کما بچې ثوابونه به ګټې او ثوابونه به ګټو ارزو لور راشه ماله دا ټرې راواله شا به نوې په دې کې د بابا ستاسو دپاره ښکلې ښکلې ګفټونه رالیږلي دي پرېږده بچې دا ډبي درانه دي دا به دې زه اوچت کړمه نو غورځېږي ستاسو د ټولو ګفټونه دي هغې سر نه شورو شه شا به نوې او یو یو ته خپله خپله دغه اوچتوې شا وې بابا دې له پکې خواږه راوړي ښه اوچت کړه شا به نه روګو راسېته وېمه چې روجي مونږ ونیولې هغې سر نه شورو شه والا بچی اوس نمبر د مصطفی راغی وګوره دا د له بابا ګفټونه راوړي دي اختر خو ستاسو دي ښه دوه کم شو وای زار ستا کم شو ستا کم شو هلته په کمره کې نور پراته دي ښه تاسو له به هم زه راوړم راشه لورې دا ټرې دلته کېده ښه تاسو ته پته شته دا ډبي چې ما سره دي او دا ډبي چې ما سره دي دا د چا دي خاص پومې لوره تم را پاسه راشه او ورزو بچی تم راشه دا زموږ په ماله کې د هغې غریبانانو خلکو ګفټونه دي بابا دې ولې جوړ کړي دي زموږ ماله کې هغه ټیکټر نه وي ولاړ د کوڅې مخې ته یډاګه کې چې ولاړې ته دا ونیسه کلک ونیسه ښه پرېږده بل ډبې هم دله رالمه داسې لاندې کړه ښه دا چې هغه ټیکټر ډاګه کې ولاړ دی یو ډبې به ته هغې له ورکې بیا چې د کور مخې ته هغه توت دی غټه توت دی که نه تاسو چې د توتان سنډې خورې بیا چې هغه غټه بکیاڼې د کوڅې مخې ته ولاړه ده هغې کره به ترې ورکې او اخوا چې هغې هغه د کوڅې مخې ته هغه غوا ده کمې ښه ده تړلې دي د هغې ماشومانو له به یې ورکې پېژنې که نه هماله ټول پېژنې که نه دا به ته ښکلې برابر برابر تقسیم کې وې دا مې نیا بې بې رالېږلي دي تاسو له دفتر مبارکۍ له او لورې دا ته اوچت که ښه چې پرېږده نه نوځي درانه دي ښه ما بچې دا به ټول په هغې کې تقسیم کې ښه ما بچی واړه خو پېژنې که نه ټولو د هغې کورونو ښه که کوڅه کې واړه دي نو کورونو ته به کره لاړ شی وې نیا بې بې مې د اختر مبارکي هم وي او یو یو وړوکي له به ګورې یو یو ډبې ورکوې ښه ما بچی ځې زه بچی ځې ښه دا مې ولې ولېږل زما بچو ما ته وګورې دا مې ځکه ولېږل چې ګوره اختر د غریبانانو هم دی که نه یوازې د مالدارو خلکو خو نه دی یوازې زموږ خلکو خو نه دی دا اختر د غریبانانو خلکو هم دی که د چا وس رسي امید دی که د چا وس نه رسي امید هغې اختر دی نو دا دې راله بېګا بابا جوړ کړي وو تیارې راله د بازار راوړل او یا ته یې کورونه خولي وي دا به دې ماشومانو له ولېږي نو چې هغې دا وګوري کولوي کې څونه به ورته خوشحاله شي موریانې به هم خوشحاله شي ماشومان به هم خوشحاله شي تاسو سره او په اختر کې موږ سره به رایوځې شي نو د اختر مطلب هم دا دی چې موږ په دې اختر کې دا غریبانان خلک ځان سره رانږدې کړو ځان سره یې رایو کړو چې د خوراک شی وله ورکړو نو بچی مطلب هم د دې ټولو خبرو زما دا دی چې موږ ټول سره یو یو د یو وطن خلک یو ټول مسلمانان یو که هغه غریب دی که هغه امیر دی موږ ټول سره یو ښه بچی د اختر ورځ ده
صحیح ده مینچه می دل خکولی پخ کردی و ایخی می دل دک دیچ که نو زما چه تاسو لمینچه روڑم خوری بکنه مینچه بخوری؟ تاسو خادو ما سخک نکوی خوری بکنه آو شاباش